أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ویلکم ٹو ہوما بیولوجی. نن دا کلاس 10 دا بیولوجی چپٹر نمبر 14 شروع کو. او د دې چپٹر نوم دی ریپروډکشن. اول بستر د دې ریپروډکشن انټروډکشن کو او دا غنی علاوه سونه ویډیو چې دی هغه بیا په خلاره باندې چې دی زو اپلوډ کوم چې تاسو به پوه شئ. نو اول بستر د ریپروډکشن انټروډکشن نه د ریپروډکشن تعارف دی چې ریپروډکشن چې دی څه ته وایي. نو ریپروڈکشن از ون آف دا پراپرٹیز آف لیونگ تھنگس. دا یاد ساتھی دا جوندو سیزنو چیرے وہ خاصیت دی پا اغا خاصیت کی یو خاصیت چیرے اغا ریپروڈکشن دے یعنی خپل نسل سیوا کول لی. اٹ از اے پروسیس بائی وچ لیونگ آرگینزمز پروڈیوس دیئر آن کائنڈ. دا داسی یو نظام دے داسی یو عمل لے چی بائی کی یو لیونگ آرگینزم چیرے دا خپل زان پشان بل لیونگ آرگینزم پیدا کی. اینڈ دس ان ٹرن انشور دا کنٹینیوٹی آف دیئر کائنڈ. او جی یو ارگینزم چې دی هغه د بل د ځان په شان بل ارگینزم پیدا کین د دې سره د دوی د نسل چې دی بګي باقاعدګی راځي او د نسل چې دی سیوا کیږي. آلدو اٹ از ون آف دا فنډامنٹل کریکٹرسٹکس آف لیونگ تھنگز اٹ از ناٹ این اسینشیل لائف پروسیس. خو دا د لیونگ ارگینزم یو بنیادی حیثیت دی یو بنیادی خصوصیت دی خو دا د لائف پروسیس لپاره چې دی ډیر ضروری نه دی. این انڈیویژل کین لیو ود آؤٹ ریپروڈیوسنگ. ضروری سے کہنا دے چی یو کس یوازی اسی کی ناغا بغیر دے ریپروڈکشن چی دے بغیر یوازی دے اسی دے چی کوئی سڑے چی دے داغا بچی نے کی گی یا یو آرگینزم دے داغا بچی نے کی گی دا بچوں نے بغیر چی دے ہم جون تیری گی اور ڈیر لیونگ آرگینزم چی دے جون تیری. بٹ اے اسپیشیز کین ناٹ سروائیو ود آؤٹ ریپروڈکشن. خود اسپیشیز چی دی اغا د ریپروڈکشن نه بغیر چې د سروایوول بچ نشي پاتې کېده. لکه اوس د انسانانو سپیشي دا انسانان چې د ټول انسان بچو باندې اتفاق وکړي چې موږ بچی نه راوړو نو ډیر زر چې د انسانان باندې دنیا نه چې ختم شي. که دغه شان نور داسې ارګنیزم دی هغه د وجو بچی نه راوړو نو نور ارګنیزم چې دی هغه هم د دې سره ختمیږي. پلانټس اینڈ اینیملز هیو ډیفرنٹ میکانیزمز اینڈ سسٹمز فار ریپروڈکشن. بوټی دی او ځناور دی د ریپروڈکشن لپاره مختلفې طریقې چې دي استعمالوي. واٹ ایور دا موڈ اینڈ میکینزم آف ریپروڈکشن. کہ ریپروڈکشن چیرے آپ کم طریقے کی گی داغے سرکار نشتہ. الٹیمیٹلی اٹ انشورز دیٹ دا جینیٹک مٹیریل آف ون جنریشن از ٹرانسمیٹڈ ٹو دا نیکسٹ. اہم خبر بکی دادا دا ریپروڈکشن دا وجنا دا یو آرگینزم خصوصیت چیرے آغا بل نسل تا چیرے پاس کی گی. دس انشورز دیٹ دا advantageous characteristics are transmitted to the next generation. دا دی پیدا بداو شی چی کم پیدا من خصوصیت تی پی آرگینزم کی نو دقا پیدا من خصوصیات چی دی اغوا بل آرگینزم تا هم پاس شی. نو داو دا انٹروڈکشن تعرف او انشاءاللہ پا تفصیل بانی بدا نور ویڈیو گانی دا نور لیکچر چی دی دا بزو اپلوڈ کما. stay in touch او انشاءاللہ ملاو بشو دا بلی ویڈیو سرا. thank you. ڈیر منانا.